بات چاہیے۔ سب سے پہلے سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے بینظیر کی حکومت میں کہا تھا کہ اسلام میں عورت کی حکومت حرام ہے، ہم اس کو نہیں مانتے اور نہیں تسلیم کرتے۔ اب ایک صحافی نے سوال کیا مولانا فضل الرحمان سے کہ آپ نے کہا تھا کہ عورت کی حکومت حرام ہے، تو اب مریم نواز کی حکومت حرام ہے یا حلال؟ تو انہوں نے کہا کہ حلال ہے، تو اب کیوں حلال ہو گیا؟ اس سوال کا جواب چاہیے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ مشرف نے لال مسجد اور باجوڑ مدرسے کو شہید کروایا، تو آپ نے اس پہ دستخط کیوں کیا؟ اس کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی اور اس کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کیا؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ نواز شریف نے پارلیمنٹ میں ختم نبوت کے خلاف بل پاس کروایا، آپ نے اس کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی، اس کے خلاف دھرنا کیوں نہیں دیا؟ اس سوال کا جواب چاہیے۔ اور چوتھا سوال یہ ہے کہ نواز شریف نے ممتاز قادری کو پھانسی دے دی، تو آپ اس کے اتحادی تھے، اس کے خلاف احتجاج کیوں نہیں کیا، دھرنا کیوں نہیں دیا؟ اس سوال کا جواب چاہیے۔ پانچواں سوال یہ ہے کہ آپ نے بیان دیا تھا کہ نیشنل والے کافر ہے، تو آپ نے کیوں اس کے ساتھ ابھی اتحاد کر لی ہے، کیوں اس کے ساتھ ہاتھ ملایا؟ اس سوال کا جواب چاہیے۔ اور چھٹا سوال یہ ہے مولانا فضل الرحمان، آپ نے بیان دیا تھا کہ جو لوگ اتکاف میں بیٹھے ہوئے اگر وہ جمعیت کے لیے ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں تو اس کی اتکاف نہیں ٹوٹتے، اگر وہ خان کے لیے ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں تو اس کی اتکاف ٹوٹ جاتے ہیں، تو یہ حدیث اور قرآن سے ثابت کرو۔ اس سوال کا جواب چاہیے۔ اور ساتواں سوال یہ ہے کہ نواز شریف نے بہت علماء کو شہید کروایا، طلباء کو شہید کروایا، پٹھانوں کو شہید کروایا، اور مدارس کو بند کروایا، اور مسجدوں میں اسپیکر پہ پابندی لگوایا، تو آپ نے اس کے خلاف دھرنا کیوں نہیں دیا، اس کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھایا؟ آپ اس کے ساتھی تھے۔ اس سوال کا جواب چاہیے۔ اور آٹھواں سوال یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ قادیانی ہمارا بھائی ہے، مسلمان ہے، تو آپ نے اس کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی، اس کے اوپر کفر کا فتویٰ کیوں نہیں لگوایا، اس کو ختم نبوت کا دشمن کیوں نہیں کہا؟ اس سوال کا جواب چاہیے۔ جمعیت والوں، آپ سے 9واں سوال یہ ہے کہ نواز شریف نے کراچی میں بیان دیا کہ رحمان اور بھگوان میں کوئی فرق نہیں ہے، تو کہاں مر گئی تھی مولانا کی ایمان؟ کیوں نہ جاگی مولانا کی ایمان؟ اس کے اوپر کیوں کفر کا فتویٰ نہیں لگوایا؟ اس سوال کا جواب چاہیے۔ اور 10واں سوال یہ ہے جو آپ کی 50 کروڑ نه چې کوم دی چا لاندې غلا کړل، 50 لاک نه لاندې غلا کړل، دا بغل نه دا اوس قانون دی، دا ستاسو اسمبلی پاس کړی قانون دی. په بازار کې خو چې کوم دی چېرته یو ماشوم د دکان نه چې کوم دی چکلیټو ګوتۍ چې کوم دی وتښتوي نو پولیس پسې ورپسې هغه ګرفتاري آیا ته سزا میلاویږي. او دا غټ غټ غلط چې کوم دی نو دې ته چې کوم دی د 49 لاک روپو والا ته چې دی نو هغه غل چې دی نه به نه ګرفتارېږي. ته وایې زما لیډر غل نه دی، بل زما لیډر غل نه دی، بل زما لیډر غل نه دی، بل زما لیډر غل نه دی. دا چې څه ګټلي دي نو دا څه دي، دی په کم وخت کې ګټلې وي. دی چې د حکومت نه بهر و د سره څه یو ټانګه چې کوم دی نو د ده نه وه، اوس څه دي، اوس جازونه دي. عمر فاروق رضی الله عنه چې دی ابو هرره رضی الله عنه خیبر ته لېږلی او د خیبر گورنر یې کو. دی چې کله خیبر ته تلو نو ډېر سخت غریب وي، سم ورسره نه و. نو د دوه ملګري وو، هغوی سره مال هم ورسره تاجران هم، نو بس هغوی هم سره روان شو خیبر ته لاړه. چې خیبر ته ورسېدلی هغوی پورې خندلی، دومره غټ ګورنر یې او یو روپۍ در سره نشته. نو هغه ورته ویل یاره څه وکړو، نه تنخوا شته، هېڅ هم نشته، څه وکړو. وایي ښه داسې کوو چې مونږ د خپل مال تا سره نیمه و. هغوی دواړه ولګېدل او خپل مال یې راواخېستو، نیمې کو، نیمې چې کومه دی نه ابو هرره رضی الله عنه ته ورکو او نیمې په خپل منځ کې نیم کو، نیم یو واخېستو نیم بل واخېستو. یعنې د څلورمې حصې حقداران یو شو، د 2 حصو حقدار ابو هرره رضی الله عنه شو. بیا هغوی ته ویله چې یاره دا پیسې اوس مونږ له راکړه، ته خپل کار کوو چې مونږ تاله پې تجارت کوو. نو هغوی پې تجارت شروع کړو، تجارت ته نه پوهېدل، ښه ګټه یې وکړه. نو چې ګټه یې وکړه چا عمر فاروق رضی الله عنه ته اطلاع ورکړه چې ابو هرره رضی الله عنه ډېر سخت مالداره شو. مالداره شو؟ څنګه مالداره شو؟ څه سره خو یو روپۍ نه ورسره. یو دم یې پسې جواب وکړو، معذور یې کړو، سیده راځه مدینې ته. هلته یې بل ګورنر ولېږو او چې عمر فاروق چې کوم دی مدینې نه ته بهر ولاړو، دی راغی ویل دا مال چېرته و؟ ویل دا مال جي د دې 2 کسانو ته تپوس وکړه. ویل تاسو د ګورنرۍ نه مخکې ولې نه ورکوو؟ چې دی گورنر نو نو تاسو ولې نه ورکوو؟ د ګورنرۍ نه پس دې ولې ورکوو؟ دې کې خو چل دی، ته ګورنر یې. نو زما په زړه کې دا اشتباه ده. د دې وجې نه د دې ګورنرۍ دې نوم ستا دپاره نیمه ګټه زیاته کړې ده، دا نیم ګټه به درنه زه اخلم. د ګورنرۍ په نوم باندې چې نیمه ګټه وه نو هغې ته واخېسته، بیت المال ته ورکړه، دا نیمه ولې ورکړې، دا واخله جومات کې کښېنه، هلته خلکو ته حدیث وایه، نور به ته ګورنري هم نه کوې نه به عاملې. نو بس مسجد نبوي ته یې راولېږو، هلته یې درس و تدریس شروع.
اوس تاسو څه خیال دی دا چې څه ګټلې دي نو دا سړي دی په کم وخت کې ګټلې وي دی چې د حکومت نه بهر ونه د سره سو یو ټانګه چې کوم دی نو د نه وه اوس څه دي اوس جازونه دي دا چې صحیح اسلامي قانون وي که نه دا به ورسره داسې اول به سره احتساب کړی وی هغه حرام به